سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت کوي د نن سرچې کې ملګرو ملتونو د وسلوالو طالبانو او افغان حکومت لخوا د لوی اختر لپاره د اعلان شوی اوربند د غزبولو غوښتنه کړې ده. په سعودي کې د حج مراسم پیل شول خو د ګډونوالو شمیر یې د کرونا او بالعمله ډېر کم دی. پاکستانی چارواکو د چمن او سپین بولدک ترمنځ پر ډیورنډ لاین جوړه لار د لوی اختر لپاره پرانیستې ده، خو احتجاج کوونکي وایي که د تل لپاره نشي خلاصه د ځایي خلکو پر اقتصاد خورا منفي اغېز لري. خبرونه کې دا هم راسره لیدلی شئ. د نړۍ ستر قدرتونه د چین او امریکا ترمنځ ترینګلتیا ډېره شوې، خو مسله یوازې د سوداګرۍ نه ده. او د کرونا وایرس بندیزونه پر هغو ښځو څه ډول تیریږي چې میندواره دي. نن د دوو میرمنو کیسې ګورو. جوړ بخیر. نړۍ دا وخت هم د اوس پر بی بی سی پښتو راډیو هم په ژوندۍ بڼه اوریدلی شئ او پر فیسبوک هم خپریږي. ملګرو ملتونو د وسلوالو طالبانو او افغان حکومت لخوا د لوی اختر لپاره د اعلان شوي اوربند د غځولو غوښتنه کړې ده. اروپایي ټولنه یې ښه فرصت بولي او وایي افغانان دې په خبرو دا موقع تاریخي کړي. په همدې ترڅ کې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد سیمې ته د نوي سفر په ترڅ کې کابل ته رسیدلی دی او د افغانانو خپل منځي خبرو د ژر پیل غوښتنه کوي. صابر عزیز له کابل نور جزئیات لري. په لوی اختر کې د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د اعلان شوي درې ورځني اوربند پیل ته لا یوه ورځ پاتې ده، خو د دغه اوربند غځولو لپاره له وړاندې هڅې پیل شوي دي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د افغان چارواکو سره د خبرو لپاره کابل ته رسیدلی دی. زلمی خلیلزاد له دې وړاندې ویلي و چې په کابل کې به له افغان چارواکو سره د بندیانو په خلاصون، تاوتریخوالي کمک او د افغانانو ترمنځ د سولې خبرو د زر پایل په اړه خبرې کوي. ټاکل شوی ښاغلی خلیلزاد به په دوحه کې هم په یادو موضوعاتو له طالب مشرانو سره خبرې وکړي. تیره ورځ ولسمشر غنی په کابل کې د سام په نامه غونډه کې وویل چې افغان حکومت له اختر وروسته په یوه اونۍ کې تیار دی چې د سولې خبرې پیل کړي. خو نن د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وویل چې مرکچی پلاوی د خبرو د پیل لپاره پوره تیاری لري. د افغانستان د جمهوری دولت له لوري به د مذاکراتي ټیم 23 نفره ټیم ده او پخوا ټاکل شوی ده. د مذاکراتي ټیم له خلوري به مذاکره مختبول کیږي. هغه ټیم وخت ټاکل شوی ده، چمتووالی لري، آماده ده چې مذاکرات پیل کړي. له دې وړاندې وسلوالو طالبانو ویلي و چې که یې ټول بندیان خوشی شي نو د سولې خبرو لپاره دوی هم پوره تیاری لري. بلخوا د اختر په مناسبت د افغان لوري او طالبانو ترمنځ د اعلان شوي اوربند د ګڼو غبرګونونو او هرکلی سره مخ شوی دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سیاسي استازوالۍ یا یوناما د اوربند د غځېدو غوښتنه کړې ده او وایي د بندیانو خلاصون او تاوتریخوالي کمښت به د سولې بین الافغاني خبرو ته لاره هواره کړي. اروپایي ټولنې او د افغانستان لپاره د دې ټولنې ځانګړي استازي هم دا درې ورځنی اوربند نه یوازې د تاوتریخوالي د کمښت بلکې د افغانانو ترمنځ د سولې خبرو د پیل لپاره یو ښه فرصت بللی او تمه یې ښودلې ده چې دواړه لوري به دغه فرصت په تاریخي فرصت بدل کړي. زلمی خلیلزاد او په کابل کې د امریکا سفیر هم د افغان حکومت او طالبانو لخوا د لوی اختر په ورځو کې د اوربند هرکلی کړی دی او تمه یې ښودلې ده چې دا اختر به افغانان سره په یوه غولي راټول کړي او دایمي سولې ته به ورسیږي. بلخوا د افغان ځواکونو ملاتړی سازمان یا ناټو وایي چې روانه جګړه نوره په افغانانو غمیدلې ده او اوس د دې وخت را رسیدلی چې عام افغانان د سولې مزه وڅکي. صابر عزیز، بی بی سی، کابل. پر دې موضوع نور جزئیات کولی شئ زموږ پر ویبپاڼه هم پیدا کړئ. بی بی سی پښتو ټکي کم ته کلاش شئ، هلته یې لوستلی شئ. پته پر سکرین باندې هم ګورئ.
د نړۍ یو سیمې په یسونو لنډو خبرونو کې بیا د یمن په جنوب کې بیلتون پالو د کورواکۍ اعلان بیرته اخیستی دی او د سعودي په منځګړتوب یې د واک شریکولو یو تړون منلی دی. اوس به دوی ته په هغه نوي حکومت کې چې په دیرشو ورځو کې به رامنځته شي د استازیتوب حق ورکول کیږي. د یمن جنوب بیلتون پالی د سعودي په مشرۍ هغه ایتلاف برخه ده چې د دغه هیواد په شمال کې له حوثیانو سره جنګیږي. په زیمبابوې کې د کرونا وایرس له امله چې روغتونونه یې ډېر اغېزمن کړي دي د مړو ماشومانو زیږیدل ډېر شوي. ډاکتران وایي په یوه بوخت زیږنتون کې په یوه شپه کې اووه ماشومان مړه زیږیدلي دي ځکه چې روغتیا پالان پکې کم دي. دا ماشومان له هغه وروسته مړه شوي چې نرسانو کارپندیز کړی وو او څوک نه وو چې د دې میندوارو میندو پالنه یې کړې وای. په ترکیه کې پر ډیریدونکي ډول سوشل میډیا یا خواله رسنۍ د لا ډېر قانوني چلند سره مخامخېږي. دا له هغه وروسته چې پارلمان یو ډېر جنجالي قانون ومانه چې له مخې یې چارواکي پر دې شبکو د خپرېدونکو موادو په اړه لا ډېر کنټرول لرلی شي. بهرنۍ ټولنیزې شبکې لکه ټویټر او فیسبوک اوس مجبور دي په ترکیه کې دننه ځایي استازي وټاکي چې د چارواکو اندېښنو ته ځواب ووایي. دوی ته به ضربالله جلونه هم ټاکل کیږي چې هغه مواد لرې کړي چې د دوی په وینا د نه منلو دي. او استرالیایي څېړونکو د 168 نویو ژویو نومونه په ډاګه کړي دي. په دې لیست کې یو ډول ځایي غلبوزې شامل دي چې زهر لیږدوي او کولی شي سپایډر یا ترکش فلج کړي. کارپوهان وایي د دوی زهر په دې کې مرسته کولی شي چې د السایمرز او میرګي ناروغیو لپاره درملنه جوړه کړي. د استرالیا د ژویو څلورمه برخه لا هم نه ده پیژندل شوې. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا یو این جی پی وایي په افغانستان کې د کرونا وبا له امله بېوزلي 14% لوړه شوې ده. د دغه سازمان د رپورټ له مخې د کرونا وایرس له امله په افغانستان کې د بېوزلۍ کچه له 55% اته 80% ته پورته شوې. په رپورټ کې راغلي چې د افغانستان اقتصادي وده هم 9% راکمه شوې او په مالي ناخالصو تولیداتو کې هم کموالی راغلی دی. یو این ډی پی حکومت او مرستندوی بنسټونو ته مشخص وړاندیزونه کړي دي چې د دې وضعیت د کابو کولو لپاره جدي هڅه وکړي. په عین وخت کې په افغانستان کې د کرونا وایرس مثبت او پیښو شمېر 6,403 ورسېد. 1,201 کسان له دې وایرس مړه شوي دي. په پاکستان کې بیا مثبت پیښې 1,201 کسان له دې وایرس مړه شوي دي. په پاکستان کې بیا مثبت پیښې 2,201 دي او د ټولو مړو شویو خلکو شمېر یې هم 15,392 دی. د نړۍ په نورو برخو کې بیا د هانګ کانګ اجرایه مشر کاری لم خبرداری ورکړی دی چې دغه سیمه د کرونا وایرس له پراخو مثبتو پیښو سره مخامخېدونکې ده چې روغتیایي سیستم به یې وګواښي. میرمن لم پر خلکو غږ کړی دی چې په خپلو کورونو کې پاتې شي. په نویو مقرراتو کې له دوو ډېر کسان په یوه ځای کې نشي راټولېدی. په رستورانت کې دننه خوراک څوک نشي کولی او په عامه سرپټو او سرخلاصو ځایونو کې خلک باید ماسک وتړي. په عین وخت کې په امریکا کې پرون له کرونا وبا د نږدې 1,400 مړینو پیښې ثبت شوې دي. دا له می میاشتې راهیسې لومړی ځل دی چې په یوه ورځ کې د دومره ډېرو خلکو د مړینې خبر ورکول کیږي. پرون د امریکا په شپږو جنوبي ایالتونو لکه کالیفورنیا، آرکنساس، مونتانا، اورګن او ټکساس کې د نویو مثبتو پیښو شمېر هم په ریکارډ کچه ډېر وو. ټکساس او لکه کالیفورنیا او نیویارک څه باندې 400,000 مثبتې پیښې اوس لري. د سعودي په مکه مکرمه کې د حج کلني مراسم پیلېدونکي دي خو د کرونا وایرس له امله د تلونکو خلکو شمېر یې د اټکل له مخې هغسې نه دی لکه پخوا. معمولا هر کال د نړۍ له لارو باره څه باندې 2,000,000 کسان حج ته ځي خو سږ کال به یوازې 10,000 سعودي وګړي حج وکړي. دغه رپورټ د بی بی سي مذهبي چارو خبریال مارشن بشیر جوړ کړی دی. د کورنۍ ټول ژوند چمتووالی نیوه چې حج ته لاړ شي. It's a very important part of my religion. دا زما د مذهب یو مهمه برخه ده او دا احساس برکړي چې تر یو حد مې خپل مذهب بشپړ کړای دی. پرته له دې بتل دا احساس کوم چې وڅر نه پاتې دي.
پلان شوی و چې تیرونی بعد مکی مکرمه په لور روانيږي، خو لا هم په انګلند کې دی او وخت یې لږ دی. د عمران لپاره مو فکر کاوه چې یوازې تاګ یې ښه خبره نه ده، نو ځکه مو پریکړه وکړه چې ورسره یو ځای لاړ شو. په 2014 کال کې را باندې د زړه حمله راغله، خو اوس 40 کلنې ته نږدې شوم. نیت مې دا و چې له 40 کلنې وړاندې به ان شاء الله حج ته ځم، خو څوک نه پوهیږي چې څه ورسره پیښیږي. دمګړې خیم او خې احساس کوم، خو څوک نه پوهیږي چې راتلونکي کال به حالات څه ډول وي. خایي دا مې یوازینی فرصت وي. کورونا ناروغي له اوږدې مودې تر سره کیدونکې دا مذهبي مراسم له ستونزو سره مخامخ کړل. تیر کال له 2 میلیونو ډیرو کسانو د حج په مراسمو کې برخه لرله. سکال د کورونا وایروس له کبله د سعودي حکومت اړ شو چې ګامونه پورته کړي او ټولو بهرنیو عبادت کوونکو ته اجازه نه ورکوي چې د سپیشلی ځای ته ورشي. موږ لا هم د لومړیو عبادت کوونکو هرکلی ته سترګې په لار یو. د لستر جمعات ملا شیخ ابراهیم مغاره خبرداري ورکوي چې د نوي سیستم نه لاره به د هرې سیمې مسلمانانو ته اجازه ورکول کیږي چې مکه مکرمه ته لاړ شي، خو خای هر کال برخره کم شي. لبد مرغه دا ویروس به د سمودې لپاره را سره وي او په کار د چلي فکری، روحي او مذهبي پلو ورته ځانونه تیار کړو چې نارام نه شو، ځکه د دې امکان شته چې د برتانویانو برخه هم را کم شي. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله. دلته په انګلند کې د پټیل کورنۍ خپل هڅو ته دوام ورکوي، خو د زیان احساسې پټ نه ساتل کیږي. فکر کوي چې راتلونکي کال به بوزي ان شاء الله. ان شاء الله. د افغانستان یو خبر دا دی چې پاکستانی چارواکو د چمن او سپین بولدک ترمنځ پر ډیورن کرښې تړلې لار د لوی اختر لپاره پرانیستې ده. دغه لار د کورونا وبا له امله د تیرې 2 میاشتې تړلې وه. په چمن کې له ډېره وخته خلکو پرلت پیل کړی او وایي د دوی اقتصادي حالت ورسره ډېر خراب شوی دی. د دوی غوښتنه اوس دا ده چې یوازې لوی اختر ته نه، بلکې د لار دې تل پرانیستې وي. له اسلام آباده خدای نور نصر نور جزئیات لري. په چمن کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د چمن دروازې د تړلو پر ضد د ځایي ولس، سیاسي ګوندونو او تجارانو احتجاج له تیرو شاوخوا 2 میاشتو راهیسې لا هم دوام لري. که څه هم نن هلته چارواکي وایي چې د چمن دروازه یې د اختر د شپو ورځو لپاره له افغانستان سره خلاصه کړې، خو دا چې دغه دروازه به تر اختر وروسته بیا هم تړي که به هم داسې خلاصوي په دې اړه لا هم څه نه دي ویلي. خو تر دې وړاندې تیره اونۍ د همدې احتجاج کوونکو یو پلاوی اسلام آباد ته راغلی و او همدلته یې د پاکستان د ملي اسمبلی د مشر اسد قیصر په مشرۍ کې له حکومتي پلاوي سره هم مذاکرات شوي وو. دغه احتجاج کوونکي وایي له دوی سره په دغه مذاکراتو کې پر سبيو ژمنو لا هم عمل نه دی شوی. زمر تقریبا 1.5 لکه آبادی چې کوم د ضلع کلا عبدالله ده، د دې ټول روزګار پر بارډر باندې ولو، لہذا دا بارډر داسې انداز کې بند کړي چې زمر د ګرد کام ګرد قبیله د نانې شبینا باندې مجبور کړي. موږ بچان لرو، موږ بچان دا ټیم د تعلیم دروازې پر بند دي، د علم دروازې پر بند دي، پالمی نړۍ باندې چې کوم د کرونا مسله ده هلته یو رقم ده، او په پاکستان کې د کرونا مسله هغه په بل معنا باندې په داسې حواله باندې به تورې یو تیار زموږ د کام زموږ د قبیل په خلاف باندې استعمالیږي. پاکستان د روان کال په مارچ میاشت کې د کورونا وبا تر راتګ وروسته د افغانستان په شمول له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره خپلې پولې وتړلې. که څه هم تیره ونه یې د چمن دروازه د ترانزیت او مال ګاډو د تګ راتګ لپاره خلاصه کړې و، خو د خلکو د تګ راتګ لپاره یې هم نن خلاصه کړې چې د چارواکو په خبره دغه دروازه به د اختر په شپو ورځو کې خلاصه وي. هلته بیا احتجاج کوونکي وایي که تر اختر وروسته د دوی غوښتنې ونه منل سوي او همدغه دروازه داسې خلاصه پاتې نه سوه، نو تر اختر وروسته به تر دې هم سخت احتجاج کوي. خدای نور ناصر، بی بی سي، اسلام آباد.
اوس هم یو څو نور لنډ خبرونه. په امریکا کې د نومبر میاشتې ټاکنو لپاره د دیموکرات ګوند نوماند جو بایدن وایي که ولسمشر شي نو لسګونه میلیارد ډالر به ولګوي چې د سپین پوستو او تور پوستو او آسیایي توکمو امریکایانو ترمنځ مالی یا اقتصادي واټن کم شي. دی د نژادي اقتصادي واټن بولي. ښاغلي بایدن پر ولسمشر ډونالډ ټرمپ تور ولګوه چې په لوی لاس نژاد پرستي پاروي چې په دې ولسمشرۍ کمپاین کې مرسته ورسره وشي. جو بایدن دا خبرې په امریکا کې له اونیو نژادي تاوتریخوالي وروسته کوي. او د روغتیا نړیوال سازمان خبرداری ورکوي چې د اروپا په څو هیوادونو کې د کورونا وایرس د نویو مثبتو پیښو دلیل ښایي ځوانان وي. د دغې ادارې د اروپا برخې مشر وایي ډېره مهمه ده چې له کورونا وبا سره د مبارزې په هلو ځلو کې ځوانان هم شامل شي. د امریکا او چین ترمنځ اړیکې نورې هم ترینګلې شوې دي او دا تاویلې ماویلې یوازې پر سوداګرۍ نه دي. په دې ویډیو کې ګورئ چې د نړۍ د دې دوو سترو اقتصادونو ترمنځ څه روان دي. متحده ایالات او چین پنځه شیان دي چې باید پرې پوه شي. امریکا او چین له یو بل سره جوړ نه دي. موږ چین ته اجازه نشو ورکولی چې په هیواد مو تیری وکړي. د جولای په 20مه امریکا په ناڅاپي ډول غوښتنه وکړه چې چین دی په یوستن کې خپل کنسولګری وتړي. خو ولې دواړه هیوادونه د یو بل پر میلیونونو سوداګریزو توکو تعرفې ولګولې چې میلیاردونه ډالر ارزښت لري او همدې سوداګریز جګړې ته لار هواره کړه. خنو څنګه د لانجه پراخه شوه. ولسمشر ټرمپ چین په غیر عادلانه سوداګریزو کړنو او د فکری ملکیت په غلا تورن کړ. چین په دې باور دی چې امریکای د مخه نیولو هڅه کوي ځکه نه غواړي چې نړیوال اقتصادي ځواک شي او پر امریکای تور پورې کړی چې د پارون کې په څیر عمل کوي. خنو ولی اړیکه مهمه ده. چین او امریکا د نړۍ لوی اقتصادونه دي او دا یوازې سوداګریزه جګړه نه ده. دوی د بشري حقوقو د جاسوسۍ تورونو او چین په هنګ کانګ کې د امنیت قانون پلي کولو په اړه جلا نظرونه لري. په دې وروستیو کې امریکا په سویلي سمندر کې د چین پر ادعا نیوکه وکړه. که څه هم د چین ملګري بیجینګ ته وفادار دي خو واشنگتن خپل ملاتړ وهڅول چې د چین له اغې سره مبارزه وکړي. خو حالت تل داسې نه و. په 1980 کلونو کې د امریکا ولسمشر ریچارډ نیکسن چین ته سفر وکړ او د ملي امنیت سلاکار هنری کسنجر هم ورسره ملګری و. همدې د دواړو هیوادونو ترمنځ رسمي ډیپلوماټیکو اړیکو ته لاره هواره کړه. وروسته ولسمشر نیکسن ګوښه شوی شوروي اتحاد ته ولاړ او د سړې جګړې بڼه یې بدله کړه. له همدې مودې واشنگتن تمه لرله چې د آزاد سوداګرۍ، انټرنیټ او نړیوالو سفرونو له پیلېدو سره به چین د متحده ایالاتو په څیر شي. خو وروسته د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکه بل ډول شوه. خنو وروسته به څه پیښیږي؟ ګرانه ده چې د راتلونکي اټکل وشي. خی سړه جګړه ختمه شوې وي خو داسې ښکاري چې نړۍ یو ځل بیا په دوو برخو ویشل شوې. یوه برخه یې د چین ملاتړې دي او بله یې له امریکا سره ملګري شوې. د چین او امریکا ترمنځ ترینګلې اړیکې د کورونا وبا له امله لګول شوي محدودیتونه موږ ټولو لپاره ګران وو. خو دا حالت پر هغو ښځو څنګه تیریږي چې میندواره دي، له خپلو کورنیو او خپلوانو لرې، بیا تر مالي ستونزو چې ډېری ورسره مخامخ دي. نن د دوو ښځو کیسه ګورو. څه عجیب وخت دی. په دې مې ډېر فکر کاوه چې څنګه به یوه ورځ خپل ماشوم ته د هغه څه په اړه وضاحت ورکوم چې له زیږون یوه میاشت وړاندې په نړۍ کې څه تیرېدل او ښایي ورته بې معنی ښکاره شي. له بده مرخه انډي په رستورانت کې کار کوي. په وانکوور ښار کې هر رستورانت تړل شوی و. اوس وخت دی چې د څه وخت لپاره دنده ولرم.
زه د ټولنیز واټن تمرین کوم. زما نوم ملندا دی او درې دېش کلنه یم. اته دې شونه کیږي چې مینداره شوی یم او دا مې لومړی ماشوم دی. د ژوند ملګری مې له هیواده بهر دی. دا برخې د خپل پلار په څیر ښکاري. زما د ژوند ملګری پلان درلود چې څو اونۍ وړاندې راغلی وای چې د زیږون پر مهال راسره وای، خو د ویروس له کبله الوتنې وځنډول شوې. هر ورځ پر ټلیفون خبرې کوو او دا راسره یو ډول مرسته کوي، خو سخته ده. کله چې بند پیل شو نو ډیر مې یادېده او رښتیا هم ویرونکی حالت و. د ماشوم له زیږېدو وړاندې مراسم مې لغوه کړل. دا ډېر کوچني شیان چې تاسو ورته سترګې په لار یاست، خو فکر کوم د وخت په تیرېدو سره هر څه درته عادي شي. د پرمختللې ورځې ټولنیز واټن په دې معنا و چې د مبارکۍ ټول پیغامونه راته چاپ شوي راستول کېدل او بېلابېلو کسانو ډېرې ډالۍ راوستولې، چې ډېره ښه خبره وه، ځکه په بل ډول یې خوشحاله کړم. د ژوند ملګری مې الوتنې ګوري، خو داسې نه برېښي چې ژر به پیل شي. بل پلان مو د ویډیوي کمرې کارول دي چې د هر څه فلم واخلو. هغه پیاوړې مېرمن ده او زه پرې ډېر ویاړم، نو ځکه ځان نیکمرغه ګڼم. سبا یوه نوې ورځ ده، ځکه له نوي کس لیدو ته یو ګام نږدې شوی یم. لږ صبر وکړه، ځکه بل ځل چې له ودانۍ راووځو ماشوم به مور سره وي. زه ډېر احساساتي یم. چمتو یې؟ کورنۍ مو بهر لیدو ته انتظار باسي. لیدو ته سترګې په لار یاست؟ ډېره ښکلې ده. هندي، موږ اوس کور ته روان یو. ته ښه یې؟ سخت حالت و چې هیڅ چا ورته د نږدې کېدو اجازه نه لرله. د اندي له زیږېدو څو اونۍ تیرې شوې او حالت یې ډېر ښه دی. په لومړي ځل بهر راوتی یم. په لنډو سپورتي خبرونو کې د افغانستان د خوست په ولایت کې د کورونا وبا له ټولو بیرو سره هم د والیبال سیالۍ پیل شوې دي چې د ولسوالیو مرکز لوبډلې پکې لوبې کوي. د دې لوبو لیدو ته ډېر کسان ورځي او لکه څرنګه چې ښکاري ټولنیز واټن ته هم پام پکې نشته. تنظیمونکي وایي کله چې سیالۍ نیمه پای لوبو پړاو ته ورسیږي یو څو د نورو ولایتونو او له کوزې پښتونخوا هم یو دوه لوبډلې رابولي. او په کرکټ کې انګلند له ویست انډیز سره خپل درېیمه ټیسټ لوبه وګټله. سټیوارت براډ او کریس ووګز په دې بریا کې ډېره مهمه ونډه درلوده. ووګز د ویست انډیز په دویم اننګز کې پنځه او براډ په ټوله لوبه کې لس وکټې واخیستې. براډ په منډو کې نیمه سلیزه هم کړې وه. له دې سره دی اووم لوبغاړی شو چې په ټیسټ لوبه کې 1500 وکټې اخلي. وروسته یې وویل په ټیسټ لوبو کې د 1500 وکټو ترلاسه کولو ته اړ یاست چې ډېرې لوبې وکړئ. دا څه خلک به وی چې هم دومره کسان سوځولای شي، خو آیا دومره لوبې به ور ورسیږي؟ د اوس لپاره زه ځان تازه او جوړ ګڼم چې نورې لوبې هم وکړم. سټیوارت براډ وو. د ژبو حقونو فعالان د جنوبي کوریا له ولسمشر غواړي چې په دغه هیواد کې په قفسونو کې بندي سلګونه یګان وژغوري. له 300 ډېر یګان د دغه هیواد په لارو بر فارمونو کې ساتل کیږي. دا ژبیه د بدن غړو لپاره چې ځینې خلک د درمل په توګه کاروي وژلو ته په انتظار دي. د دغه رپورت ځینې برخې خیت است خپه کوونکې وي. غمزه پلیف کاری لیوار خبل اړخته ناکراره خوځي. د یګې له دې زنګ وهلو کپسونو په هر کوم ژوند نه دی کتلی. د فارم کې له یو سل شل زیات یګان په ککړو کپسونو کې غونډ شوي. د ځینو یې لاسو پښې او د ځینو وړۍ نشته. ټولی مرګ ته په انتظار دي. دا فارم مې د یګو د تریخي پلور لپاره پیل کړی و. پخوا به یې تریخی ډېر ښه پلورل کېده، خو اوس یې هیڅوک نه غواړي وپیري. دلته بوګنونکي انځورونه ښیي چې یو یګ د تریخي لپاره وژل کیږي. تر هغه چې یګ له لس کلنۍ لوړ وي، دا کار جنوبي کوریا کې ناقانونه دی. مایع د یو شمېر روغتیایي ستونزو لپاره کارول کیږي، له کمزوریو نیولې د زړه تر ناروغیو پورې. خو وخت یې کم شوی او ساتونکي د مړولو لپاره پیسې نه لري.
د یګانو ته بیا د خوږو له فابریکې دا پاتې شونی خواړه ورکول کیږي. دا فارم په کوریا کې د هر بل فارم په پرتله ډیر یګان لري. نو اټکل مو دا و چې حالت به یې ډیر ناوړه وي، خو رښتیا دا ده چې د تمې خلاف مو حالت دلته خورا ډیر بد دی. فعالان پر حکومت فشار راوړي چې د کوریا د 400 هیرو شویو یګو ته ساتنځای برابر کړي او دا فارمونه وتړي. موږ باید د فارمونو د ناوړه کلتور مخنیوی وکړو. په تیره بیا د کورونا ویروس وبا دې زمانه کې چې مهمه ده د زنګلیس ژوند او انسانانو ترمنځ واټن وساتل شي. یو خوشاله یک بیا داسې ښکاري. چیلو 2 کلن دی او د جریسان ملي پارک غره کې اوسیږي. د یګو تریخه یو وخت ډیر غوښتل کېده چې له مخې دا یګان نیول شوي او ان نږدې د ورکېدو تر کچې وژل شوي دي، خو لسګونه یې اوس بیا ځنګلي ژوند ته ورخوشي شوي چې دلته په لګول شوو کامرو لیدل شوي. دا مور او بچان یې هم پکې دي. دا شونې نه ښکاري چې دغه هیواد کې څه د پاسه دا 400 یګان بیا ځنګلي ژوند ته ورخوشي شي، خو فعالان زیار باسي ځینو ته یې لا ډېر آرام برابر کړي په دې هیله چې یوه ورځ دوی له لا ډېرې آزادۍ برخمن شي. د جنوبي کوریا بندي یګان نو زموږ خپرونه هم همدلته پای ته رسیږي. تر بلې یار چې شعر هم خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت او خوشبخت.